د جګو غرونو وهابلې خواته. هغه ته ګورئ، هلئ دلته راسئ، تاسې یې وینئ؟ د جګو غرونو وهابلې خواته هغه دی لمر راخیږي. وینئ ګرزونه د اسونو د پښو پورته سوله، لکه چې راغللې زموږ لښکرې، زموږ خروښېدلي برجسته ملګري. د بیرغونو څرپهار یې زه دلته اورم. تاسې ومځکې ته غوږونه کښېږدئ، د قدمونو دربهار یې زه دلته اورم. هغه دې راغللې زموږ د شاه زلمو لښکرې. اوس به دا غرونه او اسمان وویني چې قهرېدلی طوفان څه ته وایي، چې د اورونو باران څه ته وایي، چې و ظالم ته عذاب څه ته وایي، او شرمېدلی پنجاب څه ته وایي. اوس به دا ګارې او دا سخرې پوسې چې فولادي عزمونه څرنګه دي. اوس به وطن درته هم پته لګي چې میړني قامونه څرنګه دي. دا لوړې سمڅې د دې قام غرور دی، دا لوړې سمڅې د دې قام غرور دی. پر رپوي خپلې خپلواکې جنډۍ، قسم یې کړی دی پر مخ به ورځي. پروا یې نسته له زندان او زندۍ، دا به معلومه سي خبیث دشمن ته چې د وزیر انتقام څرنګه دی. دا به تور مخې ته ور وښودل سي چې د منظور پښتون قام څرنګه دی، چې د منظور پښتون قام څرنګه دی.